بخبل كارك يبي راشي داك مشين تو ما شيء راولة لدي هي رينا تلار هم نما ماعا عن كذا تلار دي دات ميدي وسيلة لنا راكي وي تيكو جل مي راشي جاور كيد وي تي ستاب كم لا كمان ستاب تبوس بس ما نشوف كي وي مخمات ما وي ما تشوف وي جا يشم راتا نشوي لي روز ما دبلار نو مدام خان و داغه دبلار نو من دازی مو وست په خپل جادات کې من غنه پری دی من گیو شړو د ما ما غانو کا او پلان می راځي د کلی و عمر می دازی مو من د خپل جادات ته ناشتي بیګه ما سره خاره لی و داغه نه علاوه په ته د بار سره و خاره نه خپل هو نو ته دکو ته می نه پری دی په جنه کې تیر دکې و ما هغه ته می نه پری دی او په خپل کال کې ویرا چې ډاک مشين ته ما چې راولل دې یې رنه تی لاړم د ما ما غان کړه پلار دې دات می دی وسیله لانا راکې وې چې خزو نه می راشي چا ور کې دي دا څوک دي چې تاسو لا دغه جیدات نه درکې دغه څوک دی او څنو مونې محمد اعظم او محمد عزیز او دغه پرحمد ګل زما د پلار لکه من ګوتال ته د وې درې می را دې درته کنه کې تانه چا وې درې می را پټه دې یو نیم می را دغه دې یو نیم می را زما د پلار دې زه دا غو نه یی چې نه غواړم کوم چې ناشتي دې دې خپل پلار دې دا ناشتي او سم پاره کې نه پری دې دا کې ته ما چې او ماشین نه راځه راوړي بیګا یې پکې اس کې او په جارګا کې سره راوړل لو ما په خاره دې او پاره دې بارا و خاره وې چې ستاب کې ملا کمه نه ستاته پوس بس ما نه چوکې دا زما د پلار جدا ورېرونه دې د ورورې نه دې خپل او خورو نه نشته یو ورور مړ دی او پلار مړ دی یو مې مور دی یو ځېما او ماته دې د خپل مال په جرګې کې ډېرې وشولې دې دالت کې به ډېرې خبرې وشي خو یې نه یې معنه ما وایي ته به مړه شي او در څه به دې ماته پاتې شي او نه یې خلاص همدسه او ماته دې د خپل مال تمیلاو شي لکه زموږ غریبۍ دي دغه دې قرضونه دي روان دي لالان دي د یتیمانې کونډې وو څه دا رقم نشته دی دې حکومت ته زه داسې وایم چې ماله دې د خپل مال دې راکړي او ځکه د دې خپل پلار جیدات دې لاله راکړي زیاتي دې نه غواړم د پلار مې څه جیدات دې د دوی نه څه نه غواړم خو هغه دې لاله راکړي موږ ناشته قطی غلاګانې رانه وکړلې ډکې تومانچې او ماشینونه یې راپسې راوړل دمکیانې راته پارځې کې کوي پرون پسې ټول خلک راټول شي د مور سمې په پټي کې ګوتې واټېلې چې کارې کاوه زما سرتېلې د ګرېوانې دې لمنې ته راسورې دست تکلیبو نرمان تیرای چی دکوره نراواته نشو او اسم دی ماماگانو بودی دی ماماگانو کور خواتم دیره و دیره نتیلی و لراتی ننیر تیلی صادق جیل الله لراغلی و اغول امی واک ورکلی و در دسخاتون اپی کلی و امران قاری لامی ورکلی و اک اغو پی دسخاتون اکلی و اغول پی پیسالا کولا دکلی مشاران اپی کلی و خلکوی چی نیر در پومد ننو ورکلو سا چوکم از موږ بل درک نشتی دی کله ما ما بلې ته ناشې هم د خپل جادات ته ناشتی وکړو په خپل سیټ کې ناشې هم د قطع ناشې وې چې ستاتلار ځوی نه لري راوړی که جو لچا میراسي نه دی ورکی نن ته د ټول خاله کوئی چې د بار څو په لاره شي وې دا د تاړي وې کیږي چې دا نو کې لدی کوڅې کې تر را شې وې دی وې حکومت په وې ما ته چې وې ځا یې چم راته نشي ویلې چې د ټولو د کلي خلک وته خیرې او ځوابونه کوي خو لکه دا وایي وایي زه د هېڅ شي نه نهیرېږم